بسم الله الرحمن الرحیم. Dear students, مونږه تاسو ته پته ده چې مونږه د user defined data type د structure مختلف programming example وکتل. په دغه programming example کې مونږه دوه شیونه demonstrate کوو. یو د user defined data type د structure array مونږ څرنګه create کولای شو. دویم دا په structure چې کومه array وي په دغه array کې مونږه search operation څرنګه کړی شو. مطلب د searching an array of structure type په دغه کې مونږ د دوه شیونه demonstrate کوو. نو اول مونږ چې وکړلو مونږ یو user defined data type چې کوم مونږ سره structure دی دغه مونږ یو sketch یا map یا blueprint دا جوړ کړلو چې په دغه کې مونږ سره رول نمبر، name او د GPA د درې قسمه انفارمیشن یې مونږ سره سٹور کېدای شي. دغه نه علاوه که تاسو فار ایگزامپل چې شی اخلو کریکټر ټایپ ویریبل اخلو د جندر په نامه نو دا هم پکې کړای شي. په دغه کې به تاسو سره جندر را درومي. مطلب دا چې دا تاسو ایکسټند کولای شو د خپل ریکوایرمنټ مطابق چې څومره پکې ډیټا اچو نو پکې تاسو اچولای شو. خو بیا دلته مونږ څه کړی دی مونږ د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د سټوډنټ ټایپ یو ویریبل واخستو اس او اس مونږ څه کړی مونږ سبسکرپټډ ویریبل واخستو ون ډایمنشن ویریبل هم واخستو. په دغه سټوډنټ ټایپ د اس ویریبل کې دا فلیکسیبিলিټی دا چې دا به ملټیپل ریکارډ د دغه ډیټا ول سٹور کولای شي په دغه سنگل لیول اس کې. نو دلته به زه چې وکم په لاست کې که تاسو خیال وکړئ مونږ سره څه دی په لاست کې دلته مونږ سره د جندر ټایپ ډیټا نو زه به دلته د جندر ټایپ ډیټا هم کې واچوم. نو دلته مونږ مطلب دا چې د اس چې کوم ویریبل دی په دغه کې په اس کې د ننه دا ډیټا ده دغه ټول ټایپ ډیټا یې مونږ سره درې ریکارډ ساتلی شي. نو د ملټیپل ریکارډ د سټیټیک انیشلایزیشن دپاره مونږ څه کوو مونږ اخلو دا چې کوم کرلی بریس دي. اوس دا کرلی بریس خو د ملټیپل ریکارډ دپاره شول او هر ریکارډ مونږ په څه شي کې اخیستی شو په دغه کرلی بریس کې. نو دلته مونږ سره ګوره دا چې کوم دا مطلب دا اوس په ملټي لاین کې ما څه شي دپاره ویزیبیلیټي دپاره راوستلی چې تاسو ته یې ویزیبیلیټي لږه ښه وي. دلته مونږ څه کړی دی مونږ یو پیره چې کوم مطلب دا چې کوم کرلی بریس دي دا اخیستي دا مونږ د څه شي دپاره اخیستي د ریکارډ دپاره د ملټیپل ریکارډ دپاره. بیا هر ریکارډ مونږ بیا څه کړی دی دلته هم سپریټ کړی دی په کاما باندې په دا یو ځان له ریکارډ شولو دا یو ځان له ریکارډ شولو دا مونږ سره یو ځان له ریکارډ شولو. نو مونږ سټیټیک انیشلایزیشن کړی. خو بیا دلته مونږ څه کوو دا خو مونږ ډیکلریشن پلس انیشلایزیشن دلته به زه تاسو ته کمنټس کې ولیکم چې مونږ څه وکړو ډیکلریشن آف structure type array دا ډیکلریشن سره سره مونږ څه کړی انیشلایزیشن هم کړی دی. کوم قسم انیشلایزیشن هم کړی مونږ سټیټیک انیشلایزیشن مطلب ډیکلریشن پلس انیشلایزیشن مونږ کړی دی. دلته ما څه وکړو ما د سرچ ټایپ یو ویریبل جوړ کړلو د انټیجر ټایپ یو سرچ ویریبل ما جوړ کړو چې زه سرچینګ په څه شي باندې کم په رول نمبر باندې کم. نو زه به دلته څه وکم زه به دا چې کوم رول نمبر دی په دغه کې به ډاینامیکلی ویلیو انټر کړم. مطلب دا د دغه رول نمبر رینج نه به یو نمبر انټر کړم. که د دغه نه بهر ویر کړم نو ماله به ریزلټ په نل کې راشي. مطلب ما سره به هغه چې کوم مونږ رول نمبر سرچ کوو هغه به مونږ سره ریکارډ به ناټ فاوند کې راشي. دلته مونږ د بول ټایپ یو ویریبل کریټ کړلو فاوند په نامې سره او دا فاوند بای ډیفالت مونږ څه کړلو دا مونږ فالس کړلو. بیا مونږ سره چونکې دلته ملټیپل ریکارډ دی نو د ملټیپل ریکارډ د سرچ کېدو دپاره ما څه وکړلو فار لوپ استعمال کړلو ځکه چې دا به په ملټیپل ریکارډ کې سرچ کیږي. نو مونږ انیشلی چونکې دا ایریا ده دا فرست چې کوم ریکارډ دی دا په 0 انډیکس دی دا په 1 انډیکس دی او دا مونږ سره په 2 انډیکس دی. دغه وجه نه مونږ د دغه انډیکس نمبر څه کړلو د 0 نه سټارټ کړلو تر د څه شي پورې د 2 پورې به سرچ کی په 3 باندې به فالس شي. دلته مونږ ولیکلو چې که فار په اف کنډیشن کې دننه مونږ لږه سرچینګ کو مونږ ولیکلو چې که په دغه S1 مطلب په دغه فرست لوکیشن باندې چې دا 0 دی په دغه کې مونږ سره یو ویریبل دی رول نمبر که په دغه رول نمبر کې چې کومه ویلیو ده دا د سرچ ویلیو برابر وي نو بیا څه وکړه دلته دا ویلیوز دا مطلب دا به هلته رن کیږي چې کله مونږ سره دا سرچ ویلیو میچ شي. ریکارډ فاوند میسج ورکا نیم ولیکا جی پی ای ولیکا او چې دا کوم ټرو دا فنکشن مونږ دلته فاوند لیکلی و نو دا مونږ دلته فالس کړی و بای ډیفالت چې کله دا میچ شي نو دلته به دا څه شي دا به مونږ سره ټرو شي. او ونس تاله چې په هر لوکیشن باندې د رول نمبر راشي بس بیا مخکې سرچینګ ما که مونږ دلته څه کړی بریک کړی دی چې بریک کړی دی دلته به څه وکړي که دلته یې مونږ سره په فاوند کې چې کومه ویلیو ده دا ټرو وي
نو نیګیشن به فالس شي چې فالس شي نو دا سټیټمنټ به موږ سره نه رن کیږي که دا فالس وي نو نیګیشن به ټرو شي چې ټرو شي نو دلته به موږ سره راشي چې ریکارډ ناټ فاوند زه تاسو ته دواړه اگزامپل هم وښوم دا مې کمپایل کړلو کمپایلیشن کې څه ایرر نشته دی دا مې رن کړلو چې رن مې کړلو فار ایگزامپل ما ورکړو 101 انټر مې کړلو تاسو کتای شو 101 چې کوم ریکارډ دی دا موږ سره فاوند شول او دا چاو دا د الیو جی پی ای موږ سره 3.5 دی فار ایگزامپل دلته ما رن کړلو دلته ما ورکړو 105 دلته ما 105 ورکړو انټر مې کړلو نو تاسو کتای شو موږ سره 105 ریکارډ نشته دی نو په دغه کې موږ دوه شیونه ډیمونسټریټ کړل یو دا چې موږ د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د سټرکچر چې کوم مطلب ایرې ده دا څرنګه کریټ کوو بیا اسټیټیکلی انیشلایز کوو څرنګه او بیا په دغه ایگزیسټینګ ایرې کې موږ سرچینګ څرنګه کړای شو نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ ایگزامپل کې به تاسو ته سرچینګ ایرې ډیکلیریشن او د ایرې انیشلایزیشن او بیا ایرې موږ سره د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ایرې دا به تاسو ته کلیر شوی که کلیر شوی په خپل کمنټس کې ولیکئ که تاسو ته په کوم ځای کې کوم قسم امبیګویټي وي کنفیوژن وي نو په خپل کمنټس کې ولیکئ تاسو هوپفولي چې تاسو ته به کلیر شوی وي نو که تاسو یو چې موږ ته همداسې ښه پروګرامینګ اگزامپل راوړو نو تاسو په خپل کمنټس کې ولیکئ کم از کم موږ اپریشیټ کې دا شیر کې چې نورو خلکو ته ورسیږي چې ډیرو خلکو ته فایده وشي جزاک الله خیر ان شاء الله موږ به کنټینیو کوو په نور انټرسټینګ پروګرامینګ اگزامپل سره دا کنسپټ چې تاسو د سټرکچر او د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ریلیټډ کوم د بیسیک کنسپټس دي چې دا تاسو ته کلیر شي جزاک الله خیر